افغانستان چا قبضه کوي؟ اقبال په خپل علامه اقبال وای آسیا یک پیکر آب و گل است، ملت افغان در آن دل است، در فساد او در کشاد او کشاد ایشیا، در فساد او فساد ایشیا. اقبال خان خپل وای موږ په ډیره ایمانداري رضاکارانه طور په دغه فیډریشن کې تاسو سره اوسېدل غواړو، لیکن تاسو به مهرباني کوئ افغانستان کې به ګوتې نه وای. افغانستان به حیثیت یو آزاد سټیټ، یو مستقل اجنډا د افغانانو د خپل مرضی مطابق هلته یو نظام د دې به موږ ته پنجابی ضمانت راکړي، هلته به مداخلت نه کوي. دا نشي پښتانه برداشتولی. او که د چا دا خیال دی چې افغانستان په وینو ولمباوه بیا به دره روانېږي، د ټک تر اوبو به پېښور لاندې کوي، پلانی کار به کوي، بیا د بي ډېره ما موږ ستغې خبرې نه کوو، بدې خبرې نه کوو. دا د ساینس مقوله ده، دا د ساینس د پولیټیکل ساینس، د ساینس د ماډرن ساینس، د پلاني سیاست مقوله ده چې کم قومونه نور قومونو غلاموي، په آخري نتیجه کې د خپل غلامېږي. په آخري نتیجه کې مه کوئ لیونتوب پنجاب والا، کنه په خدای مې دې قسم یې که آخري نتیجه بله ده چې ته به د سیک غلام یې، زه به ازاد یم، جګ به ولاړ یم، ته به د سیک غلام. موږ پاکستان جوړول غواړو په ایماندارۍ، په برابرۍ. نو د باچاجي صاحب محترم ورځ واجزانو په باچاجي باندې لږ خبرې پکار دا مې ځکه وکړې امتیاز عالم خواهش ته خبرې وسي، موږ ورور دی، پر موږ ګران دی، ډېر احترام یې کوو چې راغلی په دې کې شرکت وکړي. شېرعلي باچا د خدای وبخښي، قرآن کریم وایي کل نفس ذائقة الموت، ټول انسانان به د مرګ خامخا ذایقه څکي. نو خوشبخته خلک هغه چې مړه سي او خلک یې په ښه نامه یاد کړي، بدبخته خلک هغه چې هم ژوند تیر کړي او هم د شا د خوا بدې خبرې خلک پسې کوي. دنیا اجزا شو جوړه شوې ده، قرآني فلسفه، آسماني فلسفه، مذهبي فلسفه هم دا ده او ساینسي فلسفه هم دا ده. قرآن کریم وایي چې د حق او د باطل جنگ به تر ډېر جاري، او اخري نتیجه دا ده چې باطل به شکست خوري، کان زهوکا، باطل به شکست خوري او حق به ګټه کوي. ساینسي فلسفه هم دا وایي چې د زورور او کمزوري جګړه به روانه وي. یعنی سیاست یا جګړې یا اختلافات یا تضادونه په جهان کې دوه قسم دي، یو فوج یو قطار د زورورو وي، ځینې خلک په دې کې درېږي، بل قطار د مظلومانو وي، ځینې خلک په دې کې درېږي. د جهان ټول پیغمبران هیڅ استثناء په دې کې نشته، هیڅ استثناء نشته. ټول مذهبي کتابونه، ټول پیغمبران، ټول هادیان چې وګوري دا ټول د مظلوم په لښکر کې ولاړ، او د ساینسي نظریې ټول انقلابیان هم په دې قطار کې ولاړ. باچاجي دا د خیر خبره وه چې باچاجي د مظلومانو د لښکر سپایي و، ځکه خلک دلته ناست دي. د کار د کروندې وخت دا هېچا ته چا پیسې نه دي ورکړي، دا حال ځکه ډک دی. دا په خپله د عقیدت ګلونه دي چې باچاجي د هغه لښکر سپایي و کوم چې د پیغمبرانو لښکر دی، د مظلومانو لښکر، د هغه لښکر پایي و کوم چې د انقلابیانو لښکر. الله پاک وایي قرآن کریم کې دا بار بار ملګري خلک دا خبره کوي، یو خو د انسان متعلق رب العالمین ډېر واضح قرآن کریم کې وایي انسان په نقصان کې دی. الله پاک بسم الله الرحمن الرحیم قسم خوري قرآن مجید کې والعصر ان الانسان لفی خسر، زما دې په ټایم قسم یې، زما دې په زمان قسم یې، زمان چې ورته وایي په ساینس کې، ما دې په زمان قسم یې، زما دې په وخت قسم یې چې انسان په تاوان کې. لیکن بیا یې ښیي په خپله قرآن کریم کې الله پاک چې لیکن یو قسم انسان نه دی په نقصان کې، الا الذین، بې له هغه انسانانو، بیا د هغو خویونه ښیي چې که دا خویونه پکښې وو هغه انسان نه دی په تاوان کې. الا الذین نمبر یو چې آمنو، باور یې جوړ سو، ایمان یې راوړ. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، او ښه عمل یې وکړي، وتواصوا بالحق، د حق دلالت یې وکړي، د حق وکالت یې وکړي، او په دې لار کې
چې څه تکلیفونه پر راله وتواصوا بالصبر پر هغه یې بیا صبر وکړي. دا د قرآن کریم حکم دی، دا د کتاب بل کتاب خبره نه ده. نو باچاجي که په دې ګز موږ راواخلو، بیا بل د قرآن کریم کې الله پاک وایي راسه تا ته د فرعون کیسه وکړم. فرعون ډېر ظالم باچا و، د نور ملتونه نیول، د دوی بچي حلالول، پر دوی ظلم کاوه، پر دوی غضب کاوه. بیا ما فیصله وکړله، الله وایي ما فیصله وکړه، ما موسی ته وویل چې ورسه فرعون ته ووایه چې زما قوم ستا له بندګۍ خلاص کړي. او ما دا فیصله وکړه چې زه د مظلومانو له خوا یم. د مظلومانو لشکر د پیغمبرانو لشکر دی، د مظلومانو لشکر د انقلابیانو لشکر دی، او د مظلومانو د لشکر تایید او حمایت الله پاک وایي چې ټول عمر کوم، هر وخت یې ملګری یم. نو په دې ګز چې ورته وګورو، باچاجي په بهترین لشکر کې ولاړو. تاسو نږدې ووسېدئ چې قرآن کریم وایي وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ته چې یو ډېر زورور قوت ته درېږې، په دې لار کې بیا ډېر تکلیفونه راځي. د مظلومو لشکر د زردارو د زوردارو خلاف او زردار او زوردار دوه ډېر خطرناک شیان لري. زردار د پیسو زور هم لري، زوردار د تورې شرنګ هم لري. چې الله پاک وایي چې وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. که د زوردار و زور ته سړی ټینګ سو، د زردار او پیسو ته سړی ټینګ سو، دا د انسانیت معراج ته خیږي. دا انسان فلا مندوم کوي، دا انسان پسې خلک ژاړي، دا انسانان خلک یادوي. باچاجي په ډېرو بدو حالاتو کې دلته سیاست کول ډېر ګران کار دی. سیاست د هغه چا کار وي چې موټرونه یې بې حساب وي، سیاست د هغه چا کار وي چې پیسې یې بې حساب وي، سیاست د هغه چا کار وي چې په هېڅ نه یې خبر. باچاجي د مظلومو انسانانو سیاست له ځوانۍ څخه پورته کړ، له ځوانۍ روان کړ، او بیا هیڅ کارون، هیڅ امان، هیڅ زردار، هیڅ زوردار داسې پیدا نسو چې د باچاجي د مظلومو انسانانو د خلاصون کومه لاره چې دا اخیستې وه، په هغه کې د یوې ذرې یا لغزش رالی، یا باچاجي وډارېدی، یا باچاجي خدای مکه کمپرومایز وکړي و دغه یې وکړه پر چا باندې خرڅ شو. دا موږ ټول راجمع سوي یو، دا د باچاجي د هغه صحیح لارې. بله خبره، باچاجي ډېر لوی کمال درلود. د باچاجي ډېر رسا ذهن و، نظریاتي دوړې وې، بده ورځ وه. دلته ملګري اشاره مو ورته وکړه، نوم یې نه اخلم، دا خبره یې وکړله طبقاتي جګړه، د مظلومانو جګړه، دا کیسه روانه وه. او باچاجي د دې په خاص میدان جنګ کې ولاړ و. په تجربه کې باچاجي په دا پوه سو چې اصل کې ټیک د طبقاتي جګړه زه کوم، لیکن خبره دا ده چې زما ملت به حیثیت ملت هم غلام دی. په مزدور کسان پارټۍ کې نه ګورباچوف پیدا سوی و، نه ګلاسنوس خبره سوی وه، نه د سوویت یونین د خوا څه الهام چاته ورکول سوی و. باچاجي رسا ذهن ډېر وختي دې خبره ته ورسېدی. طبقاتي جګړه روانه وه او د ډېر په ایمانداري کوله. په هغه کې هم په خپله تجربه کې دی په دې پوه سو چې زما د ملت یوازې دا مسله نه ده چې غریب خلک یې برباد دي، بلکې زما ملت په خپله په یو طبقه بدل سوی دی. نو دی راولاړ شو، په لومړي ځل یې د خپلې پارټۍ ورته وایه که ګروپ وایه، د هغې نوم یې پښتونخوا مزدور کسان پارټۍ کښې شو. دا خاص د جګړې په دوران کې کښې شو. ډېرې سختې دوړې روانې وې. دا بده خبره ده، دا فلانۍ خبره ده، دا خبره به نه کوو، دا یوه کول نه کول دا بده. لیکن د باچاجي رسا او تجربه کار ذهن ډېر پخوا له دې خبرې ته ودرېدی چې زموږ مسله دوه اړخیزه ده. زموږ کام به حیثیت ملت غلام دی، بل نیولی دی، او بیا په کام کې دننه غریب اولس د ښامارانو تر خوله لاندې دی. د دې دوه اړخیزې جګړې دپاره د هېچ چا ذهن نه دی تللی، د باچاجي ذهن ولاړ، او بیا یې ډېر په جرأت خبره پر مخ بوتله، بیا روانه کړه. بیا مزدور کسان پارټۍ اجمل خټک صاحب ناست دی، دوی نه وو، په کابل کې وو. دا وخت د عوامي نیشنل پارټۍ چې زموږ د ټول پارټۍ وي ANP، بیا پر قومي سوال، پر طبقاتي سوال اختلافونه کې راغلي وو، ډېر ترخې خبرې سوي وې، تاوانونه سوي وو. لیکن چې د باچاجي رسا ذهن دې خبرې ته ورسېدی
چې د طبقاتي جګړې سره سره زما ملي مسله هم حل غواړي. په ډېر جرأت په ډېره ایمانداري زموږ په دعوت زه نه وم، رحیم صاحب و، رزاق لالا و، دا خبره ورته وسوه. د دغه ځای سره روان شو، مړي سوي وو، د دواړو طرفو څخه خواشینۍ وې، سلام بند و، روغبړ بند و. باچاجي د ولي خان کره کور ته ورغله او هلته دا خبره کښېښوله چې ولي خان حالات داسې دي چې په کار د پښتون قام خپله یو ملي پارټۍ جوړه کړي. نورې پارټیانې موږ پرېږدو، د ټول پښتون وطن هغه قوتونه چې ضد سامراجي خصلت لري، چې جمهوري خصلت لري، ضد فیودالي خصلت لري، دا قوتونه لکه ANP، لکه فلانۍ پارټۍ، لکه فلانۍ پارټۍ، دا ټول سره راجمع کړو، یوه پښتون پارټۍ جوړو. پر دې بیا ډېر مذاکرات وشو، ډېر مجلس وشو، خو بهرحال تله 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 اخر ډېر ناوخته ډېر آیت درست آیت. اوس به اجزام ته یې موږ ته دعا کوئ. اجمل صاحب ما ته خوند راکوي، اجمل صاحب 20 کاله بعد داسې و لکه ځوان شوی چې نن تقریر نه و، داسې ځوان شوی و، داسې دغه یې کړ، خوند یې وکړ. هغه زوړ هغه پخوانی د غیرت د چیغې اجمل خټک صاحب پس یو لګیا خوند یې وکړي تقریر. ما خو غوښتل اوږدې کړي. تا به اوس موږ ته دعا کوئ، لکه اجمل صاحب چې کوم خبره وکړه موږ ته به دعا کوئ. د باچاجي دا یو شی هغه ملګري سم نه ووایه، دا یې په اسلام آباد کې لیکلی دی، په خپله د ده دستخط دی باندې په دې کتاب کې چاپ شوی دی. فروری 10 1995 شېر علي باچا. د ده د ذهن چې د پر کومه خوا روان و، دا اوس جرګه ده چې اجمل خټک صاحب کومه خبره کوله، دوی بیمار وو. په فیډل لاج کې اجمل خټک صاحب دې خبرې له راغلی وو چې د رهبري کمیټې اعلان کو جوړ یې کړو. په اول مجلس کې باچاجي ناست و، یو ګنټه یې د اجمل صاحب سره ګپې وکړې، اجمل صاحب لطیف لالا سره. بیا ول زه بیمار یم، دی و ډاکټر اسرار صاحب لاړ کوټې ته، د هغې بیا په نتیجه کې د رهبري کمیټې جوړه شوه. نو پر 10 فروری د خپله دغه د لیکلی دی یو څو شعر دي، دا به ووایم، بیا به انشاءالله رخصت اخیستو ځو به. باچاجي خپل خط دی، خپله دغه یې ده، وایي لوی څو جرګې په پېښور کوو، بیا به سم ګزار په ستمګر کوو. دلته اباسین هلته پښین نیسي، پښین په جنوبي پښتونخوا کې دی، زموږ ضلع وه. دلته اباسین هلته پښین نیسي، یو لښکر سي لښکر به یو ښکر سي لښکر په قبضهګر کوو، ټک به د توپک وي په اټک باندې، دغه شرماشر له یو اشر کوو. ځئ چې ځو ګله په مارګله پله، مارګلې غره طرف ته، ځئ چې ځو ګله ځئ چې ځو ګله په مارګله پله، دا پرېکړه به موږ په اشنغر کوو، د غلي خان کره به کوو. وایي مطلب یې دا دی که ځئ چې ځو اشنغر کې نو څوک دي که نه، ځئ چې ځو ګله په مارګله پله، دا پرېکړه به موږ په اشنغر کوو. پولې به معلوم کړو موږ پل په پل، پام به د پالنې د دفتر کوو. وتړي واخان چې له بولان سره، وتړي باخان د بدخشان نږدې والا، وتړي واخان چې له بولان سره، لک واري باور په کلک رهبر کوو. نه دي سرپرست چې کامپرست نه وي، نه دي سرپرست چې کامپرست نه وي. دا د راز خبره مختصر کوو، دا د راز خبره. ازمون میلمه به نه خفه کېږي. پاتې دی ارمان دا د سوري افغان، شیرشاه سوریه دی. پاتې دی ارمان دا د سوري افغان، یو وار به لاهور زیر و زبر کوو. بیا د ډېره ما پاتې دی ارمان دا د سوري افغان، یو وار به لاهور زیر و زبر کوو. تیر چې شي دا تور شپخون په خور پښتون، تیر چې شي دا تور شپخون په تور پښتون، بیا باچا اختر به په باختر کوو. دا د باچاجي دغه دی. نو د دې سره عزیزانو که دغه کوو، دا ټول کارکنان، د هر سړي، د هر سپین ږیري، د هرې پارټۍ مشران، ملګري، دوستان، د هغوی د زړه له کوم شکریا ادا کوو چې په دا دونه لنډ تنګ وخت کې دې جرګې ته رالل. بیا د پارټۍ د ملګرو نظیب، جهانګیر، مختار، ارباب صاحب، رضا محمد رضا او هغه نور ملګري زما نومونه نه دي زده چې دا کتاب مې سره برابر کړی دی. د هغه ملګرو چې دعوتنامې یې ورسولې،
په دې واړه حال کې د ټول پښتونخوا وطن مترقي پر کام مین پارټیان را جمع کړي. اجمل صاحب محترم په مشري کې، محترم علي دف افریدی، اصغر لالا، زموږ ادیبان، ساحل شاعر، نور شاعران، د آزاد افغان نومونه ما نه وخت 15-18 تنه خو زه پېژنم، جلا جلا پارټیانو، ډېر درانه درانه خلک ناست دوی هم رالل. د هر سړي شکریا ادا کوو عزیزانو. بس خدای دې موږ ته دا همت راکړي. تاسې به دعا کوئ چې پر دې خپله لار په خپله اراده